قدرمن لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مونه یی هیله ټول روغ جوړ او خوشاله اوسه په نننې خبرونه کې مو د بحث موضوع د تکبر یا غرور کول دي راغلی یو د کابل خار ته په همدې اړه د کابل خاریانو نظر اخلو چې تکبر یا غرور کول د انسانانو ترمنځ کوم اجتماعي ستونزې راولاړولی شي تکبر او غرور چې د شیطان صفت ده ځکه چې الله متعال چې کله په شیطان باندې امر وکړ چې آدم علیه السلام سجده وکړه هغه دغه امر نه سرغړونه وکړل نو همدغه و چې بس شیطان ذلیل شو او لومړنی کس هغه شیطان و چې کبر وکړ د الله نافرمانی وکړ د امر نافرمانی وکړ دا یو بد غریزه ده چې انسانانو د اړیکو په منځ کې یو بد تاثیرات راوړي د مسلمانانو ترمنځ اخوت برادری د منځ نه وړي او دا د شیطان صفت ده کبر او غرور او تکبر نو انسانانو لپاره د کبر او غرور ښه نه دی ځکه د مؤمن صفت کبر او غرور نه دی الله متعال انسانانو ترمنځ یووالی او اخوت او برادری باندې امر کړی دی تکبر یا غرور هغه غلیزه ده یا هغه خوی عادت ده چې د یو بد انسان یا هغه انسان سی خدای نخواسته د الله جل جلاله دی ورکړې نه رضایت کوي او هغه څه چې الله جل جلاله دی انسان ته ورکړی دی هغه د انسان داسې ښیي خلکو ته یا ټولنې ته په ټولنیز ژوند کې چې دغه هر څه ما په خپله ګټلی دي دا هر څه لاس راوړنې ما په خپله کړې دي خو هغسې نه ده ټولې لاس راوړنې او ټولې ورکړې او ټولې ورکړې نعمتونه د الله جل جلاله انسان ته ورکوي او الله جل جلاله اخلي ځکه الله جل جلاله په سورې حدید کې دا موضوع وایي وایي ځکه مې تاسو ته میانارا او ژوند درکړی دی یا تاسو ته مې متوسط ژوند درکړی چې هغه څه باندې چې الله تعالی درکوي تاسو به ډېر خوښي نه څرګندوئ او هغه څه چې الله تعالی بیرته تاسو نه اخلي په هغه به غمجني او ډېر غم به هم نه څرګندوئ ځکه که چیرې په هغه نعمتونو د الله جل جلاله باندې موږ و تاسو ډېر خوشحالي یا ډېر خوښي څرګنده کړو نو دغه نعمتونو باندې بیا تکبر راځي او تکبر لویي او د ځان ښودنې او په ټولنیز ژوند کې یا په ټولنه کې بدې اغېزې او بد تاثیرات لري څنګه چې پوهیږو الحمدلله موږ مسلمانان غرور او تکبر یو بد صفت ده د انسان دپاره بلخصوص د مسلمان دپاره نو دلته موږ او تاسو ته په دینی مراجعو کې موږ د دې بد صفت نه منع شویو حضرت علی کرم الله وجهه دې پاړه باندې وایي چې تر ټولو بد او زشت صفت چې ده هغه د انسان دپاره هغه تکبر صفت ده چې دا د خدای پاک د قهر او د بندگانو یا د انسانانو ترمنځ د دښمنۍ سبب ګرځي نو دغه تکبر چې یو انسان ځان د بل چانه بهتر او غوره ګڼي او د نورو خلکو نه ځان لوی ګڼي دا د دې سبب کیږي چې د انسانانو ترمنځ واټن زیات شي او بالاخره دغه هغه اجتماعي روابط له منځه یوسي همدغه یعنی د انسانانو ترمنځ فاصله ایجادوي چې دغه صفت ښه صفت نه ده په قرآن عظیم شان کې خپله خدای پاک فرمایي چې خدای پاک متکبرین نه خوښوي تکبر د اسلام د نگاهنه او د شریعت او د موږ د تاسو د جمعې د نگاهنه تکبر هغه خویونه دي چې په انسان کې وي او تل د جمعې کې فاصله رامنځته کوي نو په کار دی چې همیشه د پاره انسان ډیر عجز اوسي غرور تکبر ونکي ځکه الله جرو په قرآن کریم کې فرمایي وتعز من تشاء وتذل من تشاء یعنی عزت او ذلت دواړه د الله جرو ورکړه دا چې انسان ته ورکی نو په کار دی چې همیشه د پاره تکبر غرور نه ډیر ځان وساتلی شي ځکه په داسې اړه انسان نه داسې ځینې کارونه ظاهریږي چې حتی په هغې باندې انسان د بیخي د اسلام نه هم خارجیږي په تکبر باندې الله جرو سره تکبر غرور ښه ښکاري ولې چې هغه یې وړتیا لري هر څه د انسان دپاره غرور تکبر په کار نه دی چې ویږي نو په جامعه کې هم که چیرته څوک غرور تکبر کوي د هغوی تر منځه فاصله پیدا کړي نو په کار دی چې د غرور تکبر نه هر یو هر مسلمان د جامعې هر فرد باید دین ځان په جدن وساتي باید تل عاجزي اختیار کی او نرمی اړیکې وساتي قدرمن لیدونکو تاسو د کابل خاریان نظر واورید دوی تکبر یا غرور کول د خلکو ترمنځ د واټن او فاصله درامسته کېدو لامل وګڼه او له خاریان څخه یې وغوښتل چې په خپل روزمره کارونو کې له تکبر یا غرور کولو څخه ډډه وکړي په همدې اړه زو د خپرونې پاتې برخې سره یو ځای ګورو